subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. پولیسو لپاره لاس ورغله دا که تا عوامو لپاره لاس ورغله وینو تاسو سره پتن لګی چې عمل به در سره کاو
نو تاته دغه خبرو پته نشته چې غل څه پوزیشن نو بیا ولې کې دی باوند سم مجبوری ده ته چې کار مجبوری وای چې موږ مطمئن شو چې هغه واقعا مجبوری ده دا خو دا اوس خبره نه ده چې مطلب ته موټرسایکل له وخت اغلا به پرې دی موټرسایکل ته مخکې په ټیکټ مې دی تو سی بازار ته وای کنه شورس په دې غلا په کیس کې ورشه وای ات کړه درته پرته دا پترنه کې شپه دې پترنه کې تیر شو اوس باندې حالت پم بش کې یو بیا ورته سزا مورول کې ځان درته وسنګ ښکاری په دې وخت کې خا مخ ته کوم لکه سوسو زل ګر شوی کنه خو ته دینه سبق نه دی غسته اوس کو سیره پم دغه د چې دې ټیم کې ځان بده ښکاری شو زین اوس بیا مسله خط خبر ختم شي اوس دې څه خیال دی ګوره دې سکه ګرانو کتون کو تاسو هم کو دته وګورئ لکه مطلب خخکلی باڑی خسمارٹ الگ دے دا نائن سٹوڈنٹ دے لکه مطلب ظاہری طور چی سڑے دی دیسی گوری زیمہ چی کدا خبر و سرمونگا نوے کڑے چیر دا پا غلا کی گیر شوے دے دا غل دے و لکه پیشور غل دے کدا خبر و سرمونگا نوے کڑے نتا سو بدان نمحسوس اولے چی دا غل دے او خب مطلب چور تا گورو خب چوست چی آباک خب مزیدار خسمارٹ الگ دے خب دا چی کم پیشہ دا خب پیشور غل دے لکه مطلب دا سی هم ندا چی دا بسیر پا مدی غلا لراغل او گیر شوے دے مختلف مقدمو کې نور هم د وسوره ذکیږي چې د جیل نام راغلی دی انتهایی ورته خپل شو ګور ورته چیرې د دې د پی سټرکچر ته ګورو د ته ګورو بل دا د چې مذهبي تور هم ډېر مضبوط دی تلاوت یې موږ ته وکړو ډېر بهترین آواز دی انتهایی ډېر ښه قارن دی نو حیران شو چیرې دا اوس څنګه دې نمه څنګه توبهګاري شي دی هغه نه دا به څنګه پرېږدی ګرانو کتونکو بس دغه یو مطالبه ده چې موټرسایکل شوق ساتم او کور کې راته موټرسایکل نه پرېږدي نو موږ به د ویډیو په ذریعه باندې د دې د فیملی نه به دغه مطالبه وکړو چې مطلب چې ستاسو لپاره دا هر وخت سره د دې جوړیږي ځکه چې دا سویم ځل لري چې په ګندو کې ځونو کې هیریږي نو زه خوایم چې ضروري ده چې د دې لپاره دغه موټرسایکل که به هر څونه دا څه قسم موټرسایکل هم غواړي چې دغه ومنل شي او د دغه مطالبه پوره شي او که دې سره دا د دنده دا چې کومه دنده کوي دا ګنده دنده چې کوي که د دې نه واوړي نو ډېر زیات بخي تو سی په دا راته وایې کنه چې دا تالی څنګه ماته دې لپاره داسې مطلب مونږ خو وکتل چې تاسو اوزار دې لپاره ساتي او اگر زه ځکه تاله ماته ول خو ډېر ګران کار دی دغه راته وایې تاله څنګه ماته دا څه شی دی لاټي دا څه شی لاټي دې ته لاټي وایي دا څه شی لاټي دا د ګاډي ټیرونه په کلاوي خا د ګاډي ټیرونه په کلاوي دا اوس بدل شو نه دی ته په دې باندې تعلیم ماته دا ته بڑا کر چلے کر تمام چھین دا دل کا مطلب وصلہ دا ہاں طریقے وردا وردا پلی من لے تو اس تالا پیا ما تک چھ منگے گورو کنے چھ ودی تالا تو سنگ ماتے تو من تو ہڑے گران کار کاری کنے چھ تالا ماتا ول دا ہم سوچ ہم شو کولے خو بیا ہم دا جتا سر کم شیز دا چھ کم لاٹی در سر دا ہم شو کتن و سم یقین راگ چھ دا خو من تالا ماتے تو ٹرائی یو کتن سنگ پدی من تالا ماتے چھ دا من گلو گوی نا کتن چھ گوری رانو کتن کو تسرم دا گشے دا تالا ماتا ول دا پارا دے او تاسو ته وګورئ چې دا په کومه طریقه باندې موږ ته لمه کوي ها څه دی کتاب دی دغه ځلې دغه شیز باندې تعالی ماته دا موږ خو مضبوطه تعالی په هغه کې مرزا سه په خپل لاړو تعالی یو کته خو مضبوطه تعالی یو کته ازیرا تعالی د لکه مطلب دا د نور تعالی په نسبت خو مضبوطه یو ولا چی ستې دنیا کړه یا ورته کې څه ته نو سی بس تا دا طریقې واردات او چې کوم څه د لپاره ساتي هغه موږ ټولو قتل کتون وو قتل دا راته وایي چې شون کې ځواني او بیا د ناین سټوډنټ هی ملګری بم لري او خو ګروپ بل لري دا راته وایي چې دا ملګرو ته د پته شته چې مطلب د سی بیکاره کار کې مطلب غلا کې د ملګرو ته د پته شته نن دا ملګری ته د سی وې نه شه مطلب دا تر ډېر غلط کار کې دا مکوه ته سنسیت څوک نه کوي او فیملی کور کې دی خلک د منی خبر دی چې دا غلا کوي یس څو نه وخت نه دا غلا کوي یو کال کیږي ها او صرف دا دکانونو غلا کوي او مطلب موبایل او موټر سایکل خو دې هم غلا کړی دی نور سره د څه مطلب څه کم شي سره زیات سره کیږي چې دا غلا وکم دا موټر سایکل